ماخامو په خیر خشته او په خیر چې مزاحم شوم اله کونزویا په خیر راغلی راځه کینه امنی یو خواب کېده زر کول لري ژوندی اوسې قدرې مورې زه مور یم مننه قمانده ما درته نه وویلې چې هر وخت داسې زموږ کور ته نشي راتلی که رسمي کار لرې بې وایکان هم ورک شه کنداله اوس چې هر کله وغواړي دې کور ته راتلی شي په خبره پوه شوې نه یې ته منع کولی شي او نه یم کوم بل څوک نه مورې د تګ او راتګ نه غلطه ګټه پورته کېږي فکر کوم زما موضوع ته دې خفام دی زه راغلی یم چې له مېرمنې برو سره خبرې وکړم تاسو وخت لرئ دارو مشه بیا ترور لوری او غواړم در سره خبرې وکړ راځه تاسو هیڅ اندېښنه مه کوئ څلور ویشته دلته اوسه نه غواړم چې میاشه یم دلته وګورم میاشه یې ورېندارې روزګار ته ووایه چې ونه ډر شي رضا ورورې له هغه نه ساتنه کوي ښاغلی اوس کوم پرمختګ شته نه خو یو څه شته چې باید پرې ډډه شم کنداله اوس نه ډرېږي خو زه هېڅکلم داسې فکر نه کوم چې دا باید د روزګار د برمته کولو لپاره وي پوه شوم هرو مرو د کوم بل څه نه ډرېږي څه شوي نن یې ملکه ځوروله ولې د دې لپاره چې زده کړې کوي خو ملکه او روزګار ورته مهم نه دي د هغه ستونزه کوم بل څه ده هو که ورته ارزښت درلودی کله چې روزګار برمته شوی وو نو پلټنه به یې کړې کنډال له کوم څه نه ډارېږي که نه نو رضا یې ولې د ساتونکي په توګه نیولی له چا نه ډارېږي د کوم څه نه تښتي وای هغه خلکو چې هوټل کې په تاسو برید کړی وو ډارېږي تا خو پرې باور ونه کړو که نه ډېر څه دی چې باور نشم کولی ایبرو مېرمنې هغه روزګار خبرې وکړې نه ډوډۍ مې ورته ورکړه ویده مې که هڅه کوم فشار پرې را نه وړم زه بیا هم راځم ایبرو ښه شپه بخیر څه شوي وروره نارین دا سړی ولې هر وخت زموږ کور ته راځي ها وروره ولې زما نه پوښتنه کوې نارین ما ته به ګوره باران یو ځوان هلک دی که چېرته په ناپوهې او لیونتوب کې په اوس باندې وار وکړې بیا هغه وخت به د دې زوی لیدو ته په زندان کې ورځې اوس منه که د ترور لورې پوه شوې یا خو به یو کار وکړو هر څه به باران ته ووایو ورته وایم چې نارین ستا مور نه ده ستا مور یې برو ده هغه څوک چې مور نه ده هغه به یم د عزت په کیسه کې نه شي پوه شوې وروسته له هغې که وغواړې نو کولی شې د اوس قومندان سره وعده وکړې هېڅکله نه نو بیا ته باید هڅه وکړې چې له قومندان اوس نه لرې اوسې او که زه درته ووایم او که بې نه وایم بیا به باران د لاسه ورکې په خبره مې پوه شوې جانه اوس قومندان درته څه وویل څه یې ونه ویل خو ما سره ام نظره وو نو بیا ته په دې اړه څه فکر کوې مور جانې پوهېږې کندال د کوم څه نه ډارېږي که نه نو زموږ په قصه کې نه دی که چېرته مړه شو نو هغه به جشن ونیسي مورې په هر حال
ما ته خوب راځي صبر نشم کولای او هو که روزګار ویخ چې باید ورسره ووسم شپه په خیر شپه په خیر مور جانې شپه په خیر اکرانا زما د خوبونه شهزادګۍ څنګه ده اوس لږه ښه شوې ده اوهو لږه دا چې نوره نه ده ښه شوې نو کېدای شي ما پسې خفه شوې اوسي هسې کومه خبره نه ده رښتیا وایې هېڅ نه یې خفه شوې زه اوس ویده کېږم بیا وروسته خبرې کوو سمه ده سمه ده ګرانې شپه په خیر شپه په خیر په خیر راغلی خان صاحب چاپی دی کوم تر څو چې آرامه شي غواړم چې چاپی دی کوم خان صاحب راځه راځه پوهېږم چې ستړی یې تر څو چې ته زما ستړیا بله مانځه لاړه نه شي جلی بگرانه جلی اوه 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 اوز برا آهاتا بی توشه خانو خان صاحب دا زایدیم در تا چاپی کم کچنگ ها سامه چاپی کم سامه چاپی کم گوره حالاتی دیر خراب دای ها جلی پکراره کنه دا ځای دې ډېر درد کوي که نه خان صاحبه تر څو پورې چې عایشه دلته وي ورڅخه ساتنه کوي هو ماما د بارمته کولو موضوع زه ډېر اندېښمن کړی چا اول یې روزګار بارمته کړه کېدای شي د کاکا دښمنان مې وي خو ولې روزګار نه پوهېږم زویه نه پوهېږم باید ورته پام وکړي زوی جان ډېر په غوسه یم ماما یوازې د همدې موضوع په اړه تا د ښاغلې اوس موضوع په اړه مور ته مې کوم څه وویل ورته ودې ویل که نه ودې ویل چې څنګه کولی شي زما پلار له یاده وباسي ګوره زوی جانه دا موضوع ډېره اوږده شوه پایله یې درته وایم سبا به پنتون ته کامیابیږي له دې ځای به ځي واده به کوي د کورنۍ خوند به کېږي مور به دې څه کوي په هر اختر کې به په تمه وي چې باران او ناوې راځي همداسې نه ده زوی جانه زه پوهېږم چې مور او پلار اولادونو ته ډېر ارزښت ورکوي نو بیا خواته ورشه ورته ووایه مورې که زه اوسم او که ونه اوسم ته باید ټول عمر په دې حویلۍ کې په تمه پاتې شي همدا خبره ورته وکړه هغه به درته څه ووایي درته به ووایي چې سمه ده ته ورباندې ګرانې ټول عمر به په تمه شي دا کار به تا خوشحاله کړي بارانه بارانه ته به په دې کار د آرامۍ احساس وکړې زویه دا کار امکان نه لري ماما مورې غواړم یو خبره درته وکړم بارانه زویا هیله کوم زما خبر ته غوږ ونیسه زویا ما غوږ ونیسه زویا ما پریکړه نیولې تر څو چې هغه موضوع مخکې د پیلېدو نه ختمه کړم دا رقم به زموږ لپاره ښه وي زه کله کولی شم چې ستا خفګان او یا هم ستا بې عزتي او سپکاوی د کلي د خلکو په مخکې وګورم نشم کولی ځکه چې زما د ژوند یوازینۍ هیله ته یې بارانه تا غوښتل چې اوس ما ته ووایې ما ویل چې ډېره راباندې ګرانه یې مورې ستا د خولې نه د داسې خبرې اورېدل زما لپاره لویه نیکمرغي ده ته د په مور باندې ګرانې زویه Thank you.
ویدشه خان صاحبه ویدشه او روستال دی با آرام خوب نلاری تولو خواده هو هو تولو خواده تا چه فکر کهو چه دا کار کهو لینش او سو کم ترازی پتا ما ووسا هیسم مکاو پوشوی پتا ما ووسا سامده باور وکله که د امریکایي فلمونه غوندې شوي ما ته هم جاسوسه اوزلام وایي پوهیږم په دې کارونو کې هیڅوک هم رانه مخکې نشي تلی ټول ویده دي هو ټول ویده دي خان صاحب ټولو ډوډۍ وخوړې یوازې باران ونه خوړه هغه نشپه نشته روزگار؟ اهو دی روزگار کرده ده خان سیب اگر در دوری نده خوڑیل می پاییم را بشی کنه خدا ده اوهی چه اوزنم بچنگه بخته کو حقه ای بایدونه گوری تندیخ نمو که و خان سیب تا چیر تا او رکی ها؟ نرازی نواری چه سیدی پایدا که؟ چنگه سیدی ها؟ څنګه یعنی دا چې کیندال سره وای هغه اتمن سیډي پیدا کړی دا کنه زه پوه نه شوم غواړې چې څه وای پوښتنه مختنه دی پرېږده ازر کا ازر راشو د دویمې کوسی سر کې زه درته پته ما یم څنګه یعنی په اجازه مو خان صاحب زبا هر تا در تو امسا مادا گورا دیر وقت ندارو دیکھا غلی مراد آو دیکن دال پھانا دا احیل کم کھینے احیل کم او ایسی جی چرتا دا انا پویګم کې د شي ورته په پاکس کې ته په ما باندې ملاندی وای د هم دل پرمې د ټولو په خواړو کې درمل واچو ها پاسر کې تاسو وګول ولم کنه کته دلته اوسې نو کوم څوک با ما نه ته لاړ شي واه سیډي به ولا ټاکي بس دی نو بس دی زه نو نشم کولای تاسو په تماشا زه په خپل ځما غو سیډي پیدا کوم صبر وکړه صبر څه خبره ده اوسلام امیر بانی وکی ایل کهوم سرشوی دیزویا زمین باید مور سر وقا گیگم ماما آیشه تا تسپارم بارانا که دیشی مور دیو دیشویوی بلده چه آوا بارانی دیو سبب لارشی زوی کنه خوزه باید سر وقا گیگم ماما بارانا تو با خدای دی الک ده خود مکه زاین ور کوي
هر څه درته وایم میرمن ملکې، خو په هغه څه چې باید ټول پوه شي هغه دا دی چې ګندال د مراد د وژلو قصد درلود. څه دې وویل ګندال ورور مې؟ هو مګر مراد ورور خو مې ځان وژنه کړې ده. څه مو چې تاسو ته ویلي دي دا خبره چا کړې ده؟ به یې چې د لومړي نه درته قصه وکړم ښه یې؟ جماله هغه مالونه چې سوریې ته تلل بررسیم کړل او که نه؟ هو ټول تیار دي. ښه ده، بخښنه غواړم. بله بله مراد یې. وای مراده څنګه شو چې زنګ دی ووه؟ الفتې ته راغلی. ښه ده، هرومر یو ځل زما خواته راشه. وروره دا ځل د یو ډېر مهم کار لپاره الفتې ته راغلی. د کوم کار لپاره؟ باران اخلم او له دې ځای نه ځم، مالونه هم د کیندال سره ویشم. ښه نو بیا ووایه چې راغلی کیندال لیونه کې ګران. اوس چېرته یې؟ دا چې سره وغږېږم د ورور خواته مې ورځم په بیړۍ کې، دا هغه سره غږېږم بیا ستا خواته درځم. قسمه ده، هرومر راشه، زه دې په تمه یم ورور. دا مراد څوک دی؟ مراد مراد داسې یو څوک دی چې زه له تیارو ژغورلی یم. لږ پاتې و چې خپل هر څه مې د لاسه ورکړم، هغه زه وژغورم که سر مې وغواړي درې نه به زار کړم. که یې غوښتل چې باران ترلاسه کړي نو بیا ولې د دومره کلونو وروسته؟ صبر وکړه رامه، اوس ارامه.
زم قسمه که کوم پلان لري او ما ته نوای هم داسې نه ده دا لاړ شه خپله یې وکړه ما خپل کار ته نه خپله کړې اوزلام زه غواړم هر څه درته ووایم خو ته باید په ما باور وکړې تا څنګه زه وغولولم ما ته دې دا هم فکر کړی پرېږده چې لاړه شم که لاړه شي نو هر څه به ګډوډ کړي او هر څه به وګوري څه شی که وګورم سلام به انور دی مراد په تمه وو چې د مراد ور ځن وژنې خبر ورته ورسېد موږ په بیړه ورته راغلو
ده قسمه ده چا زنگ و افشا بشو وزلم آه زنو رزم صبر رو که وزلم همداش پیدا مکو بهوش شو اکلا چه تاس چولو ده مراد ملای لطه ولونم هاگه وقت مونگ آقا روختون ترسه ولی و نغینه ورستا نغینه ورستا ولی زمون خواته را نغلی وز هاگه چرت دای وای هاگه چرت دای صبر رو که آرام و سهرام او رو دیو پلان لری زباور لرم داخل سرا هرمون ورستا که ولی شی سارما نه نه از خوانم چه خبال رو بگورم هیلا کم رد وای چیز ما رو چرت نه از خوانم چه خبال رو بگورم هیلا کم رد اخکاره ای که سامو دارم و سارما چیز دیگه ما که با ملکی ملکه تو خوندی ارتیانش تا چی اوڑارش خوری سا مرداره که خود جانه مرداره زجونده ایم ستاورو جونده ایده مراد دایم کنه لری سامد آرام اوسا آرام اوسا زما خود جانه زجونده ایم شویدی جلی توبه توبه هیچ می باور نکیگی مراد خان می ولیده اغوارم ده کندال خان پا زده که دارو آچون چی مراد خان جوانده ده از سنگل که چه تام زمون پا دروغ باورو کزلم دار اختیانه دی دارا تا ویل چه در طول پا دوده که در مال واچه و وامی چه و بیادیرا تا ویل چه سیدی پیدا که حقا میم پیدا کرد خود تا ما تا چه فکر کرده چه فکر دی کرده زخو بی اقل نیم او تر سوچه ستا پا پلان باندی پونشم لده زایا هیچی تم نزم هم دا اوز هی وقت قاسمه هم دا سینه دا او وقت چی راغه خبری اگی گرانی اوز نکیگی اوز کور تا لارشا نور نو نکیگی راز اوزلم لارشا اوزلم زستا دلاس نانزه که نیم مک شریکان نیو قاسمه گورز مک پومینز که راز ماس نشتا ګوره قسم خورم چې همدا اوس کندال ته ورځم ورته وایم چې قاسم در سره خیانت کوي بیا به څه وکړي هسې نه په دې ورځو کې له سیوري نه دیم ډارېږي ته به دا کار نه کوې سمه ده زه دا کار کوم که ته دې د پلان په اړه راته ونه وایې هر څه ورته وایم ستا په خبره زه هم یو غلط کار کوم وروسته هم پښیمانېږم خو خپل کار کوم هم داسې نه ده ته ژوندی یې وروره ته Oh!
جمال در ده هر چه ویلم دست دکنه دا چې ډېر وخت یې بولاندې وو هغه اوس په سمه توګه خبر نشي کولی. هر څه به ښه شي، خدای مهربان دی. ولې وروره، ولې دې ونه ویل چې ته ژوندی او په همدې ښار کې یې؟ ولې دې ونه ویل چې ته ژوندی یې وروره؟ موږ څومره ستونزې ونه لیدې وروره. کندل ورور څنګه کولی شي چې دا کار ستا په حق کې وکړي؟ زما منطق خو دا خبره نشي منلی، هیڅ نشي منلی. خبرشی چه تشبنده ایم رو را یهو زلی با می مور بیرد ارشبنده شی اولادو ندیم هم درسی نه مالکی دده کار لپارا باید صبر کو خوری. صبر بکن خوب علی رو را هر تا در توای میرمن مالکی ده نور وزلم ده نه نرشه خاصمت راغی چه هر سراته و روایه هیچ چرتم نزد خواه وزلم ده زد ده نور پریگده چه سوگ ده و نگوری جان جالبا جور چی زنو او که کندال ده و گوری زنه تبا ورته حسابی ورکوی پدی خوب پیگی کنه زوالی حساب ورکم ها تبا ورته حساب ورکوی ورته وایم چه قاسم راغی راته اول چه غواری ده کندال پاره و مویم خبر راته و کیزم لادم و روستم زنه ته حساب ورکوی پوش به قاسم ها نه ته خدای دی دل پاره پیدا کرده چه نور خلق نارامه که خپلا خوشحاله اوسی انجلی زینی وقتونه تا والی دوم را بیاقلشی ها؟ ایران پاتی کیگم چی آغا او خیار جلی سشوا الگ فکر روکا دا ټول پلان می دی دل پارا جوڑ کردائی تر سو کندال دا دی مرگ نبا تر سازا ورگم پو هشوی او تایی چو غار دی هر سا دی خورو سر خوری که ها؟ که سبا خبرشی ایام بل سبا خبرشی ننیا سبا نو چه خبر دا وزلم هی لکو سگه لکا چی مونگ دوار کندال خان تا سازا ورکولو قصد ندغیسته اوس نو دین نالار شیل کو دا خبری دین نهی روم یوا یوا خبره برا توایی چه تس پلان لری خاغلی قاسمه پوشوی فکر مکا و چه وش خورل شوی از باور لرم چه نیمش خورل شوی از دک از پدی باندی پویی کم خور جانی پدی آره هیچ آتم چه و نوی سبا تاری که وقت پیدا که بیادل تراشه خا پویی کم چه را سخته دا خو تا باید لما سرم رسته او که خور جانی کنه نو بیازه هیچ کارم نشم کبله تا تا خوزیان نرسیگی کنه پا ما باورو کم سامده مرمین باید خبر نشی سامده سامده تندیخ نمه کبا خانو دا بیلدون کلا پایدا برسیگ کلا پا تا بیرتا کورتا راشی ورور جانه زم یوازی هم دا غوردم خود اوس لپاره زه باید پټو اوسم زه در باندې باور لرم ته باید کندل تم څه ونه وایې سمه ده خور جانې یعنې څنګه هغه پوهېږي چې ته ژوندی یې وروره نه نه له تا پرته نور هیڅوک هم نه پوهېږي ورته ووایه چه مراد ورور می تاله منزه وڑه ده زپه هر سبانه پاهی کم تا پخته نوکی چه تا سنگه خبره شویه بیا ده وصل پاره هم داره تا بسته کور تا لاره شا ترزو چوک شکونه کی رو سله ده بطل یه وزهی خوره زنم
لاړه شه. انا خدای نه شکر کوم چې ته بیرته زموږ په برخه کړې. مهرباني وکړئ چې نه وخت نشي میرمن ملکې. حالا نو اوس لاړه شه. پوهېږم چې دا حالات تا باندې ډېر سخته تېرېږي میرمن ملکې. ورور مې رانه کوم څه پټوي که نه؟ که ورور مې ټولو ته ووایي چې زه ژوندی یم، هر څه به بېرته ښه شي که نه؟ هیله کوم ښاغلی اتې راته ووایه. درته مې وویل چې باید صبر وکړې که نه؟ هیله کوم هغه سره مرسته وکړي. اوس نه باید د کورنۍ غړي خبر شي. د یوې جملې نه ډېر څه مه وایه. سمه ده؟ سمه ده. ټول همداسې ارامه ویده شئ. مالکه تاسو غوندې څوک نشي ویده کولی، پوه شوئ؟ زه خو دې بیا هم د تل په څېر غلی کړم، خو پوه شه چې د دې کار حساب په دې ورکوې قاسمه. تا اوزلام ته په ټیټه سترګه کتلی تر څو چې زه م په هر څه پوه نه شم غلی نه کینم. ډېره مننه کوم ښاغلی جمانه. سمه چې د کندال په اړه درته ویل، هېر کوم هغه هېر نه کوي. سمه ده، اندېښنه مه کوئ. شپه په خیر. شپه په خیر. وایي چې دا سم کار دی مراده؟ جماله، اوس مې ما هر څه خپلې خور ته وویل، پوه شوې؟ د هغې د زړه نه مې د کندال ډار لرې که جماله. خور مې پوهېږي چې زه ورباندې باور لرم. سمه ده، خو ودلې ده چې ډېر ورخته شوی و هغه، داسې نه چې ملکه ټول در باندې خبر کړي. هر څه بدله منځه لاړ شي. سمه ده، په هر څه باندې تاسې ښه پوهېږي مراده. ما یوازې غوښتل درته ووایم. ته باید ډېر پام وکړې مراده. موږ ډېر نږدې شوي یو. موږ باید په هر څه باندې ډېر پام وکړو. جلۍ، ته د کوم ځای نه راغلی یې؟ دلته راشه، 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 راشه. ته چیرته ځې؟ ها، ته ما نشې غولولی، پوه شوې؟ چیرته تللی وې؟ د څه لپاره تللی وې؟ هر څه راته ووایه. ما فکر کاوه چې په دې ماڼۍ کې له ما نه هوښیاره نشته. اوس نو راته ووایه چې چیرته تللی وې. تا ولې زما شانې ولیده؟ ځه لاړه شه، خپل کار دې وکړه. د اوس لپاره زما کار ته یې مالکې. وایه چیرته تللی وې، څه پلان لرې؟ هله زر کوه راته ووایه چې چیرته تللی وې. اوس لام تا ته هېڅ هم نه وایم، پوه شوې؟ نه، باید یې ووایې مالکې. نه، نه یې وایم. که نه ښه، نو داسې ده. نو زم همدا شېبه ورځم کندال خان ته وایم، خان صاحب زه تللی وم چې اوبه وڅښم، ګورم چې میرمن ملکه د باندې نه راغله. او بیا یې ما سره عجیبه چلند وکړه ګرانه. هر کار چې کوې پیکه، هر څه چې غواړې ووایې ویې وایې، د هېچا پروا نه لرم. وروسته له دې نه راته ارزښت نه لري. څه شوي جلۍ؟ څه شوي چې تا دومره جرأت پیدا کړی ملکې؟ آرامه خوب ولرې، زه بیده کیږم. توبه توبه، په دې ماڼۍ کې دا اسم نه وروسته عاجزه خو دا وه. خو اوس وګوره، ورور مې ژوندی دی، په رښتیا هم هغه ژوندی دی.
دې یوازې پرې نه خودو اولادونه دې په حق وروره اته نه مړ شوی ژوندی یې کله چې دوی تا په خپل مخ کې وګوري کنه ادا مایا باران ابرو وریندارمې ای خدای مونږ ته دې یوه ډېره ښه ډالۍ راکړې ده مور جانه مې که مور مې پوهشي چې زوی یې ژوندی دی څومره به خوشحاله شي